अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स नन د یو بل ویډیو سره زستا سره مخاطب یم دوستانو په دې ویډیو کې زستا سره بل انلاین ارننګ میتھډ یو پروسس ډیسکس کوم چې تاسو به انلاین ارننګ څنګه کولای شئ د اپلیکیشن نه ډېر ایسی انټرفیس ته او بدی کې پلس پوینټ دا دوستانو چې کله تاسو بدی کې ساين اپ جوړ کړئ نو ډایرکټلی تاسو ته 5000 کاینز تاسو والټ راشي هغه ډایرکټ تاسو والټ درکې نور په اپلیکیشن کې تاسو سره پورا هر څه ډیسکس کوم خو فرست اف ال که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ تاسو صرف فرست ارننګ ټیپس دا سرچ کولای شئ په دې کې تاسو ډیفرنٹ ویډیوز چې کوم دي هغه تاسو دلته کتلی شئ او د هغې په ذریعه باندې تاسو نور د ارننګ ویډیو شوي یا د نور انفارمیټیو ویډیو شوي هغه ویډیو تاسو دلته چیک آوټ کولای شئ نو دوستانو تاسو دا چینل ورسره ضرور سبسکرایب کړئ خپل فرند سره شیر کړئ ښه دوستانو زو اپلیکیشن طرف ته چې په اپلیکیشن کې موږ کار وکړو په پلی سټور کې به صرف سمپل تاسو ولیکئ سمپل په پلی سټور کې تاسو ولیکئ واچ ویډیو اینڈ آن ریوارډ نو په دې کې به چې کوم تھرډ نمبر دی 3P ایپس دا ایپ به تاسو ډاونلوډ کړئ چې کله تاسو ډاونلوډ کړئ په اوپن به کلیک کړئ په اوپن چې کلیک کړئ نو تاسو به دلته یو ډیشبورډ راشي انټرفیس به راشي په هغه انټرفیس په ذریعه باندې به تاسو به ایډ کلوز کړئ ښه اوس دی خو وګورئ دوستانو دلته چې دلته تاسو ته سٹارټ راځي سٹارټ باندې چې تاسو کله کلیک کړئ نو تاسو به ساين اپ خپل جوړ کړئ نو زما ساين اپ چې دی هغه الریډي جوړلی د دې وجې نه ما دغه ضرورت نشته که زما پوینټس ته تاسو وګورئ دوستانو دلته که زما پوینټس تاسو وګورئ نو 8155 زما پوینټس دي دا لو غوندې کار ما به دې کې کله دی د هغې په وجه باندې 8155 کاینز زما سره جمع شوي دي اوس ګوره ډیلی چکن دی په ډیلی چکن باندې چې زه کلیک کړم نو دلته څه وایي ایډ راغی ایډ به کلوز کو بیا به کلوز کو دلته وایي چې ډے 1 فری کاینز 1000 کاینز دي فار ایگزامپل زه په 1000 کاینز باندې زه کلیک کوم چې په دې باندې زه کلیک وکړم 1000 کاینز باندې نو دلته به څه چل کېږي دا ډیلی چکن کې به دا زما سره دا کاین چې کوم دي دا به زما د اکاونټ ته وځي فار ایگزامپل لکی سپین دی اوس په لکی سپین باندې دا یو جسټ ټایپ گیم ټایپ دی لکی سپین زه اوس په فری سپین باندې کلیک کوم فری سپین باندې نو چې دلته کوم پوینټس زما سره ګیټ شي نو هغه پوینټس به زما کاونټ شي زما په اکاونټ کې اوس وګورئ 4000 کاینز چې کوم دي د زما سره راله اوس ته وایي کلیم X2 کلیم X2 څه مطلب دی وایي که تاسو دوباره ډبل کاینز دا غواړئ نو تاسو کلیم X2 کوئ که تاسو سنګل غواړئ نو تاسو کلیم کوینز کوئ صرف نو زه صرف ورته وایم چې زه کلیم کوینز کوم نو کلیم کوینز کې چې وګورئ هغه ډایرکټلی زما اکاونټ ته داري ایډ شو هغه 12155 کاین شو زما سره نو اوس دوستانو دلته سکریچ کارډ دی پکې سکریچ کې تاسو دلته سکریچینګ کولی شئ په هغه سکریچینګ په ذریعه باندې تاسو سره خپل اماونټ د دې چې کوم دی هغه راتلی شي اوس دی خو ګورئ 779 پوینټ زما اکاونټ ته لاړه کلیم باندې به کلیک کړو ښه دوستانو دلته وګوره 12934 پوینټ شو نو که اوس په دې کې زه داسې یو ډسکس کوم نو ویډیو به ډېره زیات ټایم والی ډېر زیات به اوږده شي ویډیو ځکه چې هغه د تاسو هم سمپل به خپله یوز کولی شئ چې کله تاسو ایپ یوز کوئ اپلیکیشن کې تاسو هر یو آپشن یوز کوئ خو د ټول نه امپورټنټ آپشن چې کوم دی هغه زه تاسو ته درښیم چې هغه دی په هغې باندې به لازمي کار کوو چې هغه دی ویډرا دا د ټول نه امپورټنټ آپشن دی په دې ویډیو کې ځکه چې کله موږ یو ایپ راوړو نو زه به کوشش کوم چې تاسو ته اتھنټک سورس راورسوم چې د هغې نه تاسو ویډرا وکئ لکه ما په خپله ویډرا کړي ده نو تاسو په کار چې تاسو هم ویډرا وکئ هغه اتھنټک سورس به تاسو ته راوړم ښه دوستانو اوس به موږ په ویډرا باندې کلیک کوو چې په ویډرا دلته موږ کلیک کوو نو په ویډرا کې موږ ته څه وایي موږ ته وایي چې یار زما یوزر نیم ورکړی دی 12934 ویډرا آی هیو ا فری کوډ ښه اوس په دې ویډرا باندې فار ایگزامپل زه کلیک کوم په ویډرا کلیک کوم دا ته موږ په څه اکاونټ به وباسو په پیټم به دا موږ ویډرا دې نه کوو اوس دلته څه وایي تاسو ته 40000 کاینز چې کوم دي دا څه برابر دي د 10 برابر دي بیا وایي 1,25,000 چې کاینز چې کوم دي دا څه برابر دي دا د 20 برابر دي بیا څه وایي که 2 लाख کاینز چې کوم دي دا څه برابر دی 50 او بیا 2,50,000 چې کوم دي دا 100 برابر دي نو تاسو دلته وکتل 12934 چې کوم دي دا پوینټ زما سره راغلو که زه فرض کا 3 منټ نور کار وکړم نو 10 روپۍ چې کوم دي دا ډایرکټ زما اکاونټ ته ایډ شوې نو بیا که زه فرض کې 10 منټ نور کار وکړم 20 روپۍ مطلب 100 روپۍ ایزیلی ته ګیټ کولی شئ په دې کې 1300 روپۍ ورځ په دې کې تاسو بالکل کولی شئ د دې نه تاسو په پیپال باندې هم پیمنټ ایستلی شئ
پیپال او پیټم په دې دواړو باندې دینه وډرا کیږي نو دوستانو د دینه ایزیلی تاسو 1300 روپۍ منثلی ډیلی استلای شئ که پرس که تاسو به دې کار وکړئ وجه د هغې دا ده د هغې وین وجه دا ده چې په دې کې پوینټس چې کوم دي دا زیات ورکوي فار ایگزامپل ډیلی چکن کې ما او اخیستی و مخکې نو که اوس ګورم بیا ګورم که بیا چېرته ما ته راکوي نو هغه پوینټس به دا زما سره پلیز ټرای ټومارو اوکې مونږ به وایو چې اوکې لکه ځکه چې دا مونږ اخیستي دي که نه نو د هغې وجې نه به سبا ټرای کوو سبا به مونږ ته میلاویږي نو دوستانو په دې کې ډفرنټ گیمز دي ډفرنټ سرچ کارډز دي په دې کې بیا تاسو خپل فرینډ انوایټ کولی شئ دا ستاسو کافي نمبرز دي په هغې باندې خپل ریفرل کوډ چې کوم دی دا کاپي کوئ دا تاسو دوستانو سره به دې شیر کوئ نو په دې باندې هم تاسو ته بیلنس راځي بیا اخره کې ریفرل کوډ چې کوم ستاسو راځي نو هغه ریفرل کوډ دا دی ستاسو هغه تاسو ایزیلی کاپي کولی شئ او خپل فرینډ سره چې کوم دی هغه شیر کولی شئ نو چې کله دا شیر کوي نو دا په دې باندې تاسو ته ډبل پیمنټ میلاویږي نو دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته ویډیو که پرس که تاسو ته ښه لګېدلی پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ مخکې خپل ورور سپورټ کړئ د نور آنلاین ارننګ او انفارمیټیو ویډیو لپاره تھینک یو سو مچ فار واچنګ الله حافظ